کار ښه ده؟ شکر ده الحمدلله ټول نه ښه ده کار و. لا بعد بعد من ساقي بعد الوبان بعد بعد الله هذا کوڅه کې نور شی پیدا کیږي که معلومات راکړي؟ هلته مختلف سامان پیدا کیږي. دا زنانو لباسونه دي، سټنډل دي، سپله کې دي، بس دا کاسمیټک سامان دی، بس مکمل دا بچه سامان دی، دسترخوانونه دي، بس مختلف دا شیان هلته پیدا کیږي. وای که ته راغلی نو خوشحالي به مو یو په دوه شي، وای که ته راغلی نو خوشحالي به مو یو په دوه شي، که رانغلی نو غوره به اضافه شي. وای جانا ستا په یارانه کې کمیس مې خرڅ کو، اوس سپلی بازار توړم، غریبي ده که نه. من پراته یو په دې ملک د افغان، عرض مو واخلې ته په من شي مهربان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران هیوادوالو، خدای دې وکړي روغ او جوړ اوسئ. زه سیلاب رضوان نن راغلی یم چوک تلاشي ته، جلال آباد ګرم بازار ته، او غواړم دلته یارانو دوستانو سره خبرې اترې وکړو او د بازار ښایسته ښایسته نماو چې دلته خرڅېږي دا ټول تاسو ته وښیم. نو خدای دې وکړي ستاسو د خوښې وړ وګرځي او موږ سره تر پایه مل اوسئ. نو همداسې راځئ اساسه ځو نن بازار ته، بازار کې چې پیدا کېږي، نو راځئ موږ سره مل اوسئ. دوستانو راځئ اول دلته ورور ده شربت خرڅوي، نو دې ورور سره به خبرې وکړو څنګه د کار یې، څونه وخت کېږي شربتونه جوړوي، چې شربت لري همدا خبرې ورسره وکړو. ورور ښه یې؟ الحمدلله شکر ده. ته څنګه ښه یې؟ جوړ ته باید ښه د خپله ښه یې؟ څنګه چې خرڅوئ تاسو دلته؟ شربت خرڅوي جلال آباد ښار کې چوک تلاشي کې ګرم بازار ده. شکر ده الحمدلله ښه کاروبار روان دی. کار ښه ده؟ شکر ده الحمدلله ټول نه ښه ده کار و. یو لیمو شربت جوړوي یا چې بله؟ علي لیمو شربت جوړوو، تاسو یو ګیلاس درکړو، خوند به یې وګورئ شربت څنګه ده. تاواني نه وکړو؟ تاوان به په خوراک باندې نه کوي، مېلمه سي راځي الله پکې برکت اچوي. خدای دې یار. ښه نوم دې که ووایي دوستان دې وپېژني چې راشي همدلته. زما نوم ګل نبي دی. ښه ډېر ښه ګل نبي ورور. پنځه کاله کې هم د چوکې شربت خرڅوم. اندې چې کې اندې موقعیت کې نو شربت مزه به یې موږ وروسته څنګه شربت ورکوي موږ سره مل شوي. به به والا داسې ګرمي و او لیمو شربت چې وچکې نو تازه کېږي سم صحیح. ورور دې کې یو لیمو اچوي نور چې اچوي؟ ګلاس کې 3 لیموګان اچوي، نور مالګه ده پوره ده. ګلاس څو راځي بیا؟ 10 روپۍ ګلاس. 10 روپۍ. ښه ډېر ښه. ښه ورور زموږ خو داسې د تفریحي پروګرام ده، ټوکه کې ترانوم لري ورته کوم شعر وایي انډیوالان چې کومه ترانه ورسره لګوي کوم هغه سګي هغه خپله خوښه ده. اوس دا یاده ده؟ موږ یاد نه ده نه. کوم پیغام خو به لرئ یارانو دوستانو؟ پیغام خو ټول یاران چې وینو خوشحالېږي، هغه چې موږ وینو خوشحالېږي، موږ هغه وینو خوشحالېږو. پیغام لري چې نور خلک زه خوشحاله شو ورور. نو دوستانو سم کاروبار وکړي، سم دکان تاسو به بازار وګورئ ویډیوګانې، نو زه به دا شربت وچښم په اجازه بیا به نور تصویرونه تاسو ته وښیم. ارمان جانه ته د بازار تصویرونه دوستانو ته وښیه. ګرانو دوستانو څنګه تاسو تصویرونه وکړه، نو موږ اوس روان یو چوک تلاشۍ نه، همداسې مخه مو ځو چوک مخابرات ته. نو دلته مې یو بل ورور ده، دې سره به هم خبرې وکړو، له موږ سره مل اوسئ. همداسې وړاندې ځو څه شیان دې بازار کې پیدا کېږي. سلام علیکم ورور.
وعلیکم السلام ورحمت الله جوړ خیر ورته شکر الحمدلله خپل ښه مننه سلامت سي کاروبار مو انده صرافي دی تاسو او همدغه د سړک په غاړه نه صرافي کوم شکر دی گزاره کوي کیږي نو یو څه برابرېږي او هغه د کور هغه ترکاري کیږي نه خو بیا هم بس شکر پکار دی ورځ پاس کیږي دا ښه ده ښه بیا د بازار کې به څوک تاسو مزاحمت نه کوي د سړک غاړه کې ناست نه ولا تر اوسه پورې خو مشکل نه و خو دغه تختونو مسله پیدا شوې ده دا مشکل دی جوړ کړی و دا موږ د بدې سره غاړه کې دوکانونه جوړ کړي دي او موږ نه پیسې غواړي او ډېرې پیسې غواړي لکه زموږ د وس نه وتلې پیسې غواړي تقریبا د یو غرفې چې 3 فوټه د غرفه ده $1000 غواړي موږ نه او $1000 دا کوم قراردادي د ښاروالۍ لخوا ورکړل شوې ده موږ نه $1000 غواړي ډېرې پیسې دي بس څه وکړو نو بس خیر خدای مهربانه دی تاسو غږ کېدای شي موږ له کامرې نه هغه د ښاروالۍ مربوط به کېږي نو ښاروالۍ مربوط دی خو دلته یو قراردادي ته ورکړی دی په قرارداد باندې دغه قراردادي موږ نه دا پیسې غواړي او نور قانوني تعرفه هر څه موږ په ځان منو هغه یو 1800 روپۍ دي د میاشتې تعرفه ده هغې سره مشکل نشته پرېږده چې هغه موږ وایي چې بیت المال ته 1 روپۍ نیمه جمع شي خو دغه اولې پیسې چې غواړي دا قراردادي شخصي جیب کې اچوي دغه مشکل لرو خدای دې وکړي چې تاسو غږ موږ له کامرې نه هغه څوک څه په دې پروګرام باندې کار کوي واوري او دې ته یو لاره د حل پیدا کړي چې دا خو ډېرې پیسې دي د جلال آباد خلک خو مسکین خلک دي غریب دونه پیسې له کومه کړي بالکل دغلته موږ ناست د سانه تر ماښامه پورې 2-3 سوه افغانۍ هغه د کور مصرف هم نه پوره کوي نو موږ دې ته دا $1000 تقریبا 8,000 افغانۍ شوې دا موږ د کومه کوو دلته خو یو خو خپل هم ګورې چې اقتصادي مشکلات دي کاروبار نشته دلته ماشاءالله ټول هلکان چې دغلته ناست دي د مجبورۍ نه ناست دي ټول تحصیل یافته دي ټولو پوهنتونونو وظیفې نشته کار نشته روزګار نشته دغلته یو وسیله هم ځان ته برابره کړې دغې ته هم خلک موږ نه پرېږدي څه جوړ شي نو دا پروګرام نو خدای دې کار کې برکت واچوي ورور نو کومه ډالۍ لرئ موږ دوستان ته موږ تفریحي پروګرام ده که کوم شعر ترانم ټوکه ټکاره لرئ موږ کامرم په خدمت کې مننه بس یو لنډ غوندې بیت به ووایم او وایي لا تر اوسه یې ماغزه په قرار نه دي لا تر اوسه یې ماغزه په قرار نه دي چا چې موږ سره وهلی سر په څنګ دی مننه دونه لږ خو به دې ود کړی یو بیت نو بس موږ نو خدای دې کار کې برکت واچوي ورور خوشحاله اوسئ عزتمن شئ مننه له تاسو چې راغلی زموږ نه پوښتنه مو وکړه او نږدې نه مو وکړه د کور ودان سلامت سئ علیکم السلام مباخي وخت مو مننه دوستانو راځئ موږ سره همداسې ځو وړاندې ګورو څه شیان پیدا کېږي د جلال آباد ګرم بازار کې موږ سره مل اوسئ راځئ وړاندې ځو ګرانو دوستانو دلته د جلال آباد د ښار زیرزمیني ده نو ځو یې ننه زیرزمیني ته څه چې پیدا کېږي راځئ موږ سره مل اوسئ ماشاءالله بیروبار هم سخته ډېر ده راځئ خیر راځئ دوستانو څنګه چې وینئ دلته کمپیوټر کاران دي نور موبایلو پوښونه دي ها ماما خبرې کوي ښه یې ماما شکر الحمدلله کولی شي نوم دې موږ ته ووایې وینا محمد آصف مې نوم دی څه کار کوئ دلته دا پوښونه خاطو دا پوښونه کوم چې راوړئ دا بعد دا دوکانه بعد هم سره کوي بعد الو بعد دا الحمدلله خاطو څنګه کار شکر دی الحمدلله په دې ذات باندې کومه ډالۍ لرئ دوستانو ته کومه شعر میر ټوکه ټکاره نه کوم پیغام خو به لرئ دوستانو ته کوم سلام هم نه چې د کامرې ته خو یو سلام پورته کړه زه ښه وخت غواړم هلته ورور تاسو ښه یې ورور شکر الحمدلله ته ښه تاسو باندې دلته پوښونه او بس نه بس پوښونه خو بس د استعمال پوښونه دي بس نوي دي بس رقم شه ده د پیسو یې اخلئ که نه او بس چې د څه په پیسو باندې الو بس انده څنګه خلک راوړي بس اجو بس نه
بس دا کاروبار روان دی بس ښه دی څنګه د کاروبار خلک اخلي بیا والي به څه به دغه دی که نه شکر دی ښه دی څه به دا کاروبار ښه دی روان دی نو څه پیدا کېږي اعلان د تاکاوي کې بس دې کې چې د څه د موبایلونه پیدا کېږي څه بس دا چارجګر یو ګوشکیانې و څه چې دا د موبایل څه سامان چې که نه څه بس ټول که نه پیدا کېږي دلته جلال آباد د ښار انده موبایل فروشي ده نو زیرزمیني ده دا خپله ډېر ښه کومه ډالۍ لرئ دوستانو ته تاسو وایي که ته راغلی نو خوشحالي به مو یو په دوه شي وایي که ته راغلی نو خوشحالي به مو یو په دوه شي که رانغلې نو غوره به اضافه شي او که بل وایي جګړه چې نه وه بیا مو سمه زندګي کوله وایي ته به ډاکټر یو ما بسکري کوله کوم بل هم نه لرې ولې نشته نور مشه ډېر دي وای دیدن که وشي که ونه شي وای دیدن که وشي که ونه شي وای د یار په کلي تګ راتګ مزه کوي نه سل په سلو ښه ورور خوشحاله سلو ماشاءالله ښایسته شعرونه دې مې یاد دي نو خدای دې کار کې برکت واچي کوم پیغام لرئ موږ دوستانو ته تاسو غږ اورئ موږ د کامرې یوازې خاص پیغام خو لکه څه پیغام به وړاندې کړم وطنداران دې وطن کې دي وطن نهیبان دي څه وینا لري جوړ اوسي ناجوړ اوسي دغسې کوم وینا کو لري بس واده دی څه دا پیغام دی چې باید چې خپل په دې وطن کې څه چې دا کاروبار پیدا کړي باید چې خپل په وطن کې دا کاروبار وکړي باید چې د بل د هېواد دا مسافري ډېره که نه سخته ده او څه په دې لارې کې دا څه لکه دا تکلیفونه او مصیبتونه دي باید چې هر سړی باید چې خپل په دې وطن کې څه چې او کاروبار او څه چې دغه څه چې وکړي که نه څه چې دا ګزارونه کوي او څه بس وسلام بس تاسو ته ټول هېوادوالو ته ضرور زموږ ځایم کېږي مننه ښه خدای دې کار کې برکت واچوي نو دوستانو راځئ لاندې د تاکاوي ویډیوګانې به هم تاسو ته وښیو راځئ موږ سره مل اوسئ ګرانو لیدونکو تاسو څنګه د بازار تصویرونه وکتل ماشاءالله د جلال آباد ښار کې هر چیز تاسو په کار پیدا کیږي نو دلته ورور هم د شرشم هم نسته دي خالد شرشم دي لکسې او دې خوا نور دسترخوانونه خرڅېږي د ماشومانو د ساتري شیان نو د ورور سره به لږ خبرې وکړو نو څنګه د دې کاروبار نو راځئ موږ سره السلام علیکم ورور شکر کولی شي ځان موږ ته معرفي کړي نوم مې عدالت دی او د زرګرۍ کوڅه کې د بادشاه سامان خرڅو ماشومانو ډېر ښه نو څومره وخت کېږي دوکان هم دلته والله دلته تقریبا دا 14-15 کاله کېږي تقریبا یو عمر ده څنګه د بازار خلک والله الحمدلله بازارونه ښه دي شکر دی مخکینی نه ښه دي ډېر نو څنګه د کوڅه کې نور شی پیدا کېږي که معلومات راکړي دلته مختلف سامان پیدا کېږي دا زنانو لباسونه دي سټنډل دي سپله کې دي بس دا کاسمیټک سامان دی بس مکمل دا بادشاه سامان دي دسترخوانونه دي بس مختلف دغه شیونه دلته پیدا کېږي تا کار ښه ده الحمدلله الله نه راضي وشو دا شکر ده څه ښه ده نو کوم ډالۍ کول لري موږ دوستانو ته کوم ترنم ټوکه ټکاره ترنم خو به دې باقی شي وروره بس هر چیز سیار دي مقصد خالي لاس مې ونه لګي نه خالي لاس نه لګي ورا بل ته بقایا به چې بل ته به بیرته بیو ان شاء الله اوس چې ژوند خوږه خاطره ده دلته یاد ده کوم ژوند خوږه خاطره نه والله څنګه هر څه مې یاد خو بس بل ته بچراله بقایا به شم زه خو کابل نه راغلی بل د خدا سره راځم ترنم مې دغه ورورو کې ترازه یو شعر به ته وایي که ترنم یا شعر دا ورور ښه الحمدلله ژوندی اوس اول ځان مونږ ته معرفي کړي نوم مې درویش دی د لغمان د ولایت یم او بس کور م دلته یم دلته دوکانداري کوم سرخان نه د ما دی خوشاله ښه ده انشاءالله الحمدلله ناشکري نه کوو د الله نه شکر دې په ځای تاسو ترنم کوئ بس که ستاسو خوښه وي نو مشکل نشته مونږ ته خو مشکل نشته تاسو خوښه وبه که ترنم هم درته وکړو تا به نه خفه کوم مېلمه یې کور د ودان موږ کامرام د خدمت کې ژوندی اوس ما ته راکوې نه دا شی
چیغه به وایي کزه ښه من پراته یو په دې ملک د افغان عرض مو واخلې ته په من شي مهربان چې عزت د افغانانو پکې ورک شو او که تاجک دی که ازبک دی که افغان سوګي مړه سوګي زخمي سوګي معتاد کړل او د چا اوسم ژوند تېرېږي په زندان درویش وایي لاس مو برشه افغانانو او اسرائیلونه بتر دي پنجابیان صحیح شوله ماشاءالله دا چیرته یاد کړی ماما دا بس خپلم لیکلی دی او خپلم پوه دې مې خپل شعر دې مې خپل شعر مې هم خپل دی الحمدلله ژوندی اوس والله با استعداده خلک هم جلال آباد ښار کې پیدا کېږي خپله ښه سړی خپله بااستعداده سړی ژوندی اوس کور د ودان مزاحم کېږي منه کوم اخرنی پیام که دوستانو ته ولرئ تاسو غږ اوري پیغام خو مې دا ده چې یو په بل باندې باید صلې رحمي وکړي یو په بل باندې ظلم و زیاتی ونه کړي که هغه دولتي چارواکی وي که شخصي وي که د دوکانداري که غیر دوکانداري د صلې رحمۍ نه کار واخلي دا به ډېره بهتره وي دا یې ما پیغام دی ټول ډېر ښایسته پیغام و تاسو کوم پیغام لرئ ورور ما پیغام دا دی ورور بس چې تعلیم وکړي بس د هغې زموږ وطن ډېر جنګونه ولیدل بس دی نو ته وطن موږ خپله جوړ نه کړو پردی خلک یې موږ ته نه جوړېد باید موږ یې خپله جوړ کړو دا وطن تعلیم وکړو په تعلیم سره جوړېږي بغیر تعلیم هم نه جوړېږي انشاءالله جوړ نور به هم جوړ سي خدای مهربانه ده الله نو هیله لرو که نه خدای خو لرو نو څه خدمت یې ما ته ماما الله هم ګل لره کامیاب اوسه ورور په اجازه مانا سي موږ وبخښئ په زحمت هم کړی ګرانو دوستانو نو تاسو د بازار تصویرونه وګورئ همداسې ځو چوک مخابرات ته نو هلته موږ به بعض دوستان سره خبرې کوو دا هم په الله سپارو نو راځئ موږ سره مل اوسئ ګرانو دوستانو څنګه چې وینئ خالد مارکیټ نومیږي او دلته د ټول د ګلانو دوکانونه وي نو زه دلته یو ورور ده دوکان کې ده دې سره به خبرې وکړو څنګه د کاروبار یې دی له خاطره ورور ښه یې شکر دی خیر بخیر څنګه دوکان یې ستاسو ده او زموږ دوکان دی دوکان نیولی ده 15 کاله کېږي تقریبا ښه څنګه د کاروبار دی ورور ولا کاروبار داسې خاص نشته دی مخکیني غونډه کې نه دی مخکې چې څنګه بازار او دکانداري و هغه شان نشته دی والا پخوا مازې خو نه دی پاتې خو بیا هم ښه به وي نو ګزاره خو به پیسې چا څه نشته دی هماغه سوداګان دي خو اوس ښه نه دي هماغه شی ده خو پیسې ورکې دي نشته پیسې ورکې دي غریبي ده او نور څه مصروفیت لرئ تاسو ګولې خندي بس دغه سامان جوړو نور څه دغه نه لرو مصروفیت بغیر د دکاندارۍ نه دستمال ګلونه موږ جوړو د غاړې یو میلونه جوړو پیسو والا ګلان وغیره وغیره نور ګلپوشونه ډیکور به هم کوئ هو کورونه کې یو تاکونه جوړو سټیجونه جوړو او نور مراد خو به کوئ او ډېر نه د حالاتو کې چونه کې نو بیا خو نه کېږي بیا خو نه شوله مشتري بیا نه راځي په دې خاطر ورور دوستان ته څه ډالۍ لرې نو شعرې ترانومې ټوکې ټکارې ژوند خوږه خاطره هېڅ نه کېږي نه د ټولو کې یو دانه خو به ترسره وي او یو دانه به وکړو نو هر شي ته یاد نه وي او بدله وي مشکل نشته ځان نه ویم چا راکم ویلی نو دا یې خپل کمپوز ده خپله یې وویل هر شي سره وې جانا ستا په یارانه کې کمیس مې خرڅ کو اوس سپلی بازار توړم غریبي ده که نه یا وای دې زمانه کې اوس همداسې ده چونه کې نو نه کېږي بالکل خیر اوس ورور خوشحاله سلو خدای دې کار کې برکت واچوي کوم پیغام ولرئ موږ هیوادوالو ته تاسو غږ اوري ټولو انډیوالانو ته یارانو دوستانو ته سلامونه کوم څومره چې پېښور کې دي بهر دي مسافرین دي ټول ته سلامونه نه کې هیلې کوم اولادو کې ټول خوشحاله اوس خیر اوس ورور خوشحاله سو مخه خوش وبخښئ په زحمت هم کړی
ګرانو دوستانو څنګه څه ګورئ په دې سړک موږ راغلو دا سړک او تلاشۍ ته او دا مخامخ هم تللی پل بیسود پلو او دا دې لاسه د سړک هم څه ده دا ډرونټۍ پلو تللی او دا سړک خو ګملک پرو تللی ده نو دا وه د موږ د نن ورځې د جلال آباد د ګرم بازار خپرونه نو خدای دې وکړي ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی او زموږ چینل لایک او سبسکرایب هم له یاده ونه وځي نو تر بلې خپرونې چې زه سیلاب رضوان ستاسو چوپړ ته درېږم تاسو په الله سپارم خدای په امان